تا ته د ترکی د ارطغرل کیسه هم یاد ده، تا ته د منډېلا کلی کور کوڅه هم یاد ده. ټیک که زه منم چې ته د واړه جهان پېژنې، خو ته باچا خان پېژنې، ته باچا خان پېژنې، ته باچا خان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. چې د بربر د قبیلې نه دی، بیا ټیپو سلطان چې د میسور د علاقې نه دی. تا ته تاریخ یاد د سلطان صلاح الدین بچې، ټول سبق څه یاد د بغداد او فلسطین بچې. فرانس کې بوناپارټ او امریکا کې لنکن پیژنې هټلر او ماوزیتنګ او لینن پیژنې. تا ته د ترکی د ارطغرل کیسه هم یاد ده، تا ته د منډېلا کلی کوڅه هم یاد ده. ټیک که زه منم چې ته د واړه جهان پېژنې، خو ته باچا خان پېژنې. تا ته د پنجاب د اقبال ټوله شاعري درځي، تا ته د جناح صاحب د تحریک سبق صحیح درځي. ته راجا طاهر او رنجیت سنګ ته رسېدلې، سید احمد شهید او اسماعیل ته هم راغلی. تا ته د دنیا د تاریخ هر مجاهد ښکلی دی، خو تا چېرته باچا خان زنځیرونو کې لیدلی دی. ته د ورک مغول په سپک تاریخ هم پیچ کوې، ته په پردي علم علامه شوې بدماشي کوې. څه چل دی که ته جلال الدین شاه جهان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. چېرته یوه شپه دې په زندان چېرته یوه شپه دې په زندان کې تېره کړې ده، ورځ دې د دې خلکو په خفګان کې تېره کړې ده. ته چېرته په دار او په زنځیر کې ګډېدلی، ته چېرته لوټ شوي پښتونخوا راپړسولی، ته چېرته په زوړ غوندې څادر کې ګرځېدلی، بل ته چې رڼا کوي ته داسې سوځېدلی، ته په تشو لاسو په سنګر کې جنګېدلی. جیل ته نه، خو ته چېرته د جیل چکر ته تللی. ته د پښتنو د اسوېلو ترجمان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. تا که پېژندې ستا رهبر به تا که پېژندې نو ستا رهبر به پنجاب ولې، تا که پېژندې نو ستا قسمت به خراب ولې و، داسې به جوړ شوی ستا په خاوره عذاب ولې و، زلفو کې د بل به ستا کرلې ګلاب ولې و. تا دپاره چا خپله ځواني په داو بېړلې وه، تا دپاره چا په پښتونخوا کې ملا تړلې وه، تا دپاره چا د خپل جایداد نه لاس وینځلی دی. بل داسې څوک شته چې ستا په نوم خلکو رټلی دی. دا خو شعور نه دی چې یو نیازي پټان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. دا خو شعور نه دی چې یو نیازي پټان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. نن چې معززي برکت، نن چې معززي، نن چې معززي برکت ته چا دی پوی ته، نن چې ته پیدا یې دا محنت ته چا دی پوی ته. یا ډالر پرسته دا چې لږ ډېر سړیتوب کوي، دا د هغه خوار ملنګ خواري ده چې ته خوب کوي. څنګه به دې داسې خپله خاوره په کمال خوړه، دا ملنګ که نه وی نه روټۍ به دې په سوال خوړه. زه د احترام د نظریې کوم چې هر څه ده، قدر ستا د دغه عقیدې کوم چې هر څه ده. پېژنه نور هم خو د ټکر شهیدان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. مور نه تپوس وکړه چې ته ورک چا پیدا کړې، پلار نه تپوس وکړه چې ته ځای ته چا راوړې. هلته د ګاندي مجسمې دي چې ولاړې دي، دلته د باچا خان کلي وران دي شاړې دي. ته پې د پنجاب په لیډرانو غیرت مه کوه، دلته پښتونخوا کې د پنجاب سیاست مه کوه. ته اجره کې خان او په جومات کې ملا وغواړې، پوه نه شو پوښتنه چې چا یو یو چا وغواړي. نه دې رقیب وپېژندو نه خپل جانان پېژن، ته باچا خان پېژنې. ګرځې به پنجاب کې به توغړېږي خپل اختیار پسې، ګرځې به پنجاب کې به توغړېږي خپل اختیار پسې، ګرځې به دوران وطن د ناوې په سینګار پسې. مري به ستا بچي او په پنجاب کې به اخبار وځي، او سر که دې اوچت نه کړو په کلي به دې لار وځي. ستاسو چه کردار به نه تاریخ او نه کتاب کې وي، وینې به ستا ساسي ازادي به پنجاب ګیس به د کړک وي، کارخانې به د لاهور چلي. داسې وخت به راشي نو ازانه به د زور چلي. ځکه درته وایم چې ته ننګ او ایمان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. ستا خپله بجلي ده، تا به نیسي بړک وهل، ستا خپله بجلي ده، تا به نیسي بړک به هلته وي. ځي راځي به دلته باطن هلته ټک به هلته وي. حق د توربېلې به تا نه ټول عمر پنجاب وړي، هلته به بلیږي تا به ټول عمر سیلاب وړي. ځي به د اټک په کون نخترې په ټرکونو کې، تا پسې به ټول عمر بارود راځي جازونو کې. ته یې په قسمت او په تقدیر خاموشه کړې، ته یې په ټیک ټاک او په فیسبوک بېهوشه کړې. تا باندې چې ناست وي خوار شي دغه پیریان پېژنې. ته که راپځان شوي، تا ته ژوند څه دی، سهر څه دی، تا ته د سپوږمۍ په اوبو بره مستقر څه دی. بازه د پنجاب په تور شاهین یارولی، ته خو نر زمری ګیدړ څنګه تختولی. جګ شه سر دې لګي د اسمان سره راپورته شه، دا ځل خو داسې د ایمان سره راپورته شه. غړم کا دې درونه زمري ځان سره راپاسوه، روح د باچا خان د باچا خان سره راپاسوه. جوش چې د سرو وینو هر دیوال د صبر وشلوي، شور شي باچا خان جلال آباد دې کبر وشلوي. او ته خو منظري، ته به هر یو میدان پېژنې. ځان درته کمقله یادوم چې ته ځان پېژنې، ته باچا خان پېژنې.